گرانو کتونکو السلام علیکم. گرانو کتونکو داسې یو وخت وو چې اسپه او خره دا به د هر زمیندار د هر مالدار خان ضرورت و. ځان له به یو اسپه ساتلې وه، یو سپیشل ټانګه به جوړه کړې وه خپلو پټو ته به په هغې ټانګو کې تلم. دا اسپې سورلی دا یو خوندناکه سورلی ده، اسپه به د سورلۍ لپاره ساتله. خو چې کله نه زمونږ د چینه سره تعلقات ډېر خواږې شوي دي، نو زمونږ په بل کې اسپې او خرې دا تقریبا په ختمېدو شوې. چینا موږ له د اسپو د خرو په بدل کې تیز رفتار او د لوډ دپاره لوډرې دا راکړلې. یو سهولت دی خو خرچه ډېره زیاته ده، ځکه چې نن سبا د پټرولو خرچه چې کومه ده دام د څه سره سمه نه ده. اسپه او خره په اسانه ساتونکې ځناورو او خلکو به ته ډېر کارونه اخیستل. نن سبا صرف د سوات راکړ والا چې کوم دی راځي، نو دوی به ځان له یو اسپه ساتلي او په ټول نه به ګنډي او پندونه او ګیاګانې پاک اسپه کې پټانګ ګاډۍ کې راوړي. نور د بازارونو نه اسپې ټانګې او خرګاډۍ دا مکمل طور ختم شوې. حالانکه په دې کې د ډېرو غریبو خلکو روزګارونو اسپه به د ټانګې لپاره د سورلۍ یو آسان ذریعه به وه او په اسانه باندې به مؤثره وه. خو زمونږ چینیانو وروڼو زمونږ د ملک نه اسپه او خره ختم کړه، ځکه چې دا د هغوی په خوراکه کې شامل دي. هغې موږ له هغې په بدل کې مشینرۍ راکړې. هر سړي ته ګوره لوډر ته ناست دی، هر سړي ته ګوره تیز رفتار ته ناست دی او ځان له بې روزګار کوي. نو دا هم یو ښه خبره ده، خو لیکن دا د خرچې سره ده او هغه له بې خرچې ده. وروڼه له پکار دي چې اوس هم دا اسپو د خرو خصمانه کوي او دا د ملک نه ختموي نه، ځکه چې دا زموږ ضرورت دی. که تاسو زما دا ویډیو خوښوئ دا لایک کړئ او دا چینل سبسکرایب کړئ. والسلام.